خبره کوي اوس موږ خدای په قهر اخته یو پایات کرسی باندې زاغه ورځه زموږ دا اخون بابا دیره لویا دیره دا یو پکې مړو صاحب اعظم پکې و او څوک نه تیرا دي الله لا اله الا هو ولا دې سپېږ نه تیر واچو څوک یاسین والقران هلته چې ګورم تبارك الذي بيده الملك سوق بسفونه كي ولا وكي هلا نهكل وش معي لا شيخان شيخان ندي تاسو بزول تاس ورندو ابو تدم زورندو ايه كي يتكي كتا كي دمر ايمان دل چي نوك يتكي دا غور غور چي رست ولار دي شيخان لگيا دي جنازة كي طالبان جنازة كي او دار اقمال كري بار ولار دي تبدي تولي نوك چرا شي دي جنازة كي ما بده خبره کدا مړ کافر دے نو مونږ یې ولې جنازه وکو او که مسلمان دے نو تاسو یې ولې نه کوئ او که کافر یې نو د مسلمان جنازې ته ولې راغلی تاسو خیال وکړئ عزیزان سو کله وطنداری کوئ او چې ورشي استاد دعا کو الله دې خیر کی وای دعا ورته وکړه الله پاک ټول مسلمانانو بخ خدای خبر چې دا کسې وکړي زه اوس مونږ باندې پیریان دي زیان داخل خودی چیزی او سپور جوندی اکرے پکا قبر چودرے دم مارے خبر آو رہی پایات کرسی خو ملوٹے دم کرے او دد دے سپیگ مو تم وروا چولے سوک احد نامر اوڑی وے چی داور تا پا سینہ کے دی مال زما دے پا خدای باندے قسم ہوئی او بیا میں دے پا خدای باندے قسم ہوئی چاچ پا دنیا کی دا قرآن یارانا نوکڑے چاچ پا دنیا کی دا محمد الرسول اللہ حدیث سرا دا بوہر رغند لگاؤ نو او دا مرگ نرستو دے خدا پا قبر کی پریخو نزبد سری زوئے نیما ننتا سو گو رہے پا ملک دا کونسل رہے او دا ممبر زمان دا د کلی او د ممبر او د کلی کونسلر او ملک چې در سره یې پوره جوړه نه وه زړه در نه خوشحال نه و او تا تاڼې ته بوتلو نو په مخ مې توکه چې شپارس دي ممبر چې تا غوندې بني آدم دی ملک چې تا غوندې ستا د کلی او د وطن دی داغڑ دی چی خوشحال کرے نہیں واللہ کہتانے لش پارس لبوزے او تاب دا قرآن خوشحال کرے نہیں او دا مرگ نرستو با قرآن راشی او خدے تبوئی چی اللہ دا پریدا کتا داوے چی دا کورنو کی منگ طالبان راولو دری دری سی پارے پی ہوئی نو طالبان دم رقم کل ندی آ سری سری تگوری او سمام پوئی کری دی چه واو رای دا قرآن دشمن چه مرشی او ختم لور پس لار شئی نو چه داسی پاری ور پس او نبخی کنی الٹا با پتاسو لانت ور چا چه پجون قرآن پوری ٹوکی کری دیکھو گو رای دا تاسو سر جخت پسو دی بنگل آغستی جی 55 لاکھ پسو دی بنگل آغستی جی 45 لاکھ پسو دی جوڑا کری 75 لاکھ پسو دی جوڑا کرے 90 لاکھ دا دا انگریز پروردہ خام بیائی پکور کے المارے ہو گو رہی یو یو المارے باندے دیرش دیر زرہ روپائے لگی دری کمی المارے کے چھے دا شکسپیر انگریز شاعر کتابو نا پراتے دی ورشی پہ یونیورسٹے کے پہ یو یو المارے 30-30 او 40-40 ہزار روپائے لگی دری ٹھیک شو راشے دا مدرسہ دا آغا کڈالا ہو گو رہا دا چوپان ہو گو رہا دا دیوال ہو گو رہا دا بنگلو والا دل تجلا مولانا عبدالسلام تجواب رہنی کی چی جی طالبان راوستا
ختم دي دا طالبان دي زين دا سپاري يوسي والتا پا بنگلا كي ختم بيا پارا بنگلا كي كي نئي کم زي بار ور تا درائي وغوري اغا صوفو باندي اغا سنبائي كي ني چه کما دا پیرانگريز کنائي پا اغا صوفو اغا قالين دي ام نكي ني او پا دا غزي كي زدا قرآنم اسي اقل سرکو دا ما چا سر دشمني لگا خو خبره دا اقل سرکو بعضی وقت که ویدی دا خدا رحمت تا بانا جوڑن پکار دی بانا جوڑن لکه بانا خود سی چی سپرتو خونی کنا لکه مونگا مره اوشی سقات کرو زد اسقات چی دی دام دا خدا رحمت تا بانا سو خو بیده گیا دی و کپر دی و کپر دی و دوپر دی و کپر دی و دوپر دی زمون ملک دا قهر دی دا خدا رحمت تا بانا دا دی خو گرو خایگی د شان د مسلمان سره چې اکثر به ادا کړي او بازی به ورزنی فوت شوی یو ټکه پکې دام امر ادا د کټکې پروت دا ټکه که زه د هغه چا متعلق وکم چې ما لیدلی نه وي نو زم المؤمنین خیرا لاندې به راشي په مسلمان نه یې ګمان کوه کیدای شي چې ښه کارونه یې کړي چې د مور نه پیدا دی او زما په مخ کې لوی شو زما په مخ کې مړ شو د خدای باغی او بدماش او دم او حرامی جماعت پا سترگو نلیده دین پوره بی خندل دین پوره بی مسخره کوله او دا مرشی او زهم خواهی که دی مسلمان سره چه اکثر بی ادا کری خدای پاک بوی چه ترویلی دا اکثر ادا کری دی اکثر نا اقل ادا کری دی نو دی وجه نا خدای دا پارا عزیزانو هیلب هم دم دا سی جوڑای چه سپر تو گیوی پی پرتوگا ہیلیم خدا ہے نمی نظم آئی ذتمندو کم قوم پا نظر کے او دا کم استاسو گورا بلش پا زمان دا جماعت بجلی خرابا ما خان آریاو کی ریخ دا بجلی جو رانگا خان کیڑا ہے دا بجلی والے نو پیرا پاس دم مال پروردگار در باندے دا چرگ و مرز راوالا تاسو خدا تباہ و برباد کا کہ دا بجلی استاسو پا کور کے خراب ہوئے ام بنت بار واتے بار پتی تلے اللہ سوک نشتا چی دا غشی نمال کور را سوک پیدا کیسا ستا کور کی چی بجلی خراب شی اغیل سرا پیدا کی که پا خپلا مندوا ہے وی خپلا مندوا ہم نمال کور دی وران شد خدا دا کور بجلی خراب دا نبول لوے او ستا دا کور بجلی خراب پا خپلا مندوا ہے پا دی جماعت بند تا سدا موز گزار سبا زان بخی لکا چرا غلے دا کارگو خونجو ٹنگی دی پکی والی من خوچ تا جماعت تراشم پا ماتے پر خرسے کر مولیان چه سمره ده منزگزارو نتنگ دی دمره ده بدماشان نتنگ دی او بیا ده شیخان شیخان ندی اللہ زه بجلیگر که اوما یا راغ موزو شو او جیو شو بسو ده بلورز بیا را موزو شو دست کوئی بیا او دره یا افتاپس بیا راغ موزو شو بال ما تو یه رخو بس پیور توپ میکو ده سر اخپو نمیونی و غلط چه ده کرکای نمی بارو مالک بیا می پدی جماعت کی ولی دی مخپی در باندې ماتو تر مرګه پورې بیا جماعت ترانه دستا سوال دی یعنی جماعت لرالی نو په ماټه پر خرسه چې زه جماعت را دی خو غره تانه ته چې تم مجرم تله زم مجرم تله زه ته په کې خپل کې پر خانی کولې شي کته زه بدی ته ګوري چې خدای دې تانه دار به نظر کله د کرم شي سپرین دا ویته کچرو کې مجسټریټ سره چې ستان پیشي ولاره او زمان پیشی ال تزه تاو ما زخپلو که غویان دیتو کار سری پا دید اغیی چه خدای دیده مجسٹریت ما تا نظر ده کرم دایی کنی جج سره چه ولاره که تا ده خدای جماعت او ده خدای کور دا گانله چه زم مجرم ما ای اللہ زان لمه پخپلات کره و لگه ولی زان می قیدی کو طول حلال می پزان حرام کرو خدا تا تا ولار موسم الار دن غوار ما نزو تا بخلو که غین دیو تو تا تا جماعت جماعت لکھ کاری کاری جماعت تر تا دا خدا عدالت لکھ کاری جماعت در تا دا خدا در لکھ کاری کاری عزیزانو عرض داو چی دیس تولی سی زنو تا سو چکی ستاو زما دا مرگ نرست دا نجات شے چی دے جماعت بای دا جماعت بما خلاسی قرآن بای دا بزما وکالت کئی حدیث بئی دا بزما وکالت کئی
دا ورانی ویجاری کودلی بای چه دا بستاو زما وکالت کی او دا مرگ نرستو جون برا تفکر که دا دغا زیونو خیال دی ساتلیو او دی زیتا دی دا قدر پا نظر کتلیو دا مرگ نرستو با جماعت کشتایی قیامت دا دریاب وی دریاب که با مغت سوک بچکی گی چی کشتای کناس قیامت با عدالت وی خدای با قاضی قرآن با وکالت کئی دا پا کیس که با مغت سوک کامیابی چی وکیل آغا سوک وی چی دا قاضی سر تعلق وی او دا قاضی سر تعلق پا دا غورز دا بل چا که دیشی سوا دا قرآن نا که دیشی دا بل چا زکات چه پا دا غورز دریسی دا بل دا اللہ عظیم عدالت بی دا جناب محمد رسول اللہ عظیم شفاعت بی او دا قرآن کریم عظیم وکالت بی او گورا پا دا غورز بی او بل کیس دائر ش دعوه بوش اغا دعوه بچوک کئی رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا پیغمبر بدعوه كدا الله بمخكي چه پروردگارا داغا قومو چه دنیا کی بستا پا قرآن پوری ٹوکی کولی بیا با دے قوم سا آجی ستا بسا آلی چه پیغمبر در باندے کیس دائر کی پا عدالت کے چه داغا قومو چه دنیا کی بستا پا قرآن پوری ٹوکی کولی ستا قرآن تا بس پک کت بابت سے چاکا عزیزانو دمخ پا مخ دزمکا ہوگا یو شرم دل ملک دا سی نشتا لکا پاکستان چھے یو شرم دلے بیت وقت بکی سلور قانون چلی بیت وقت برائے نام شریعت بینچو میں جور کر گی برائے نام پینزش پک کا لوشو پا پاکستان کے اڈچا جرم نہ دے کرے چی شریعت بینچ والا سزا ہو شریعت بینچ بیا شریعت بینچ یو فیصلہ اکڑا آغا چیلنج چی دا پیرنگی قانون لان دے نو دا تیرنگی قانون لانده دا شریعت فیصله مسترد چه تاو ما پا چه رازی کئی تاو ما پا دی رازی کئی چه لکه اس مون دا ذهنی طور غلامان خویو کن مون نا غلامان ذهنیت لاوته نده زراشم استاد پلا قبر اکنم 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 بیڑی می پکی غرکش خلی رانا بیگی جبا می بار راوتی مال د سپی په نظر نه ګوري خو که د دې بنګلو یو غوړ غوندې درته اسې راغې دواله یو بل لږه سو ټیلې ورکوي پیریان دم بابې راشي خو هغه زمونږ نو بیا درته دوا وکړي دعا مو وکړي دي کتلې مو او ته چې لاړ شه ته ورته څنګه دوا کړې خان دوا به وکړو یا الله ته ورې جنته ورې خدای ته لکه دې دانا وخې چې چاته والا جنت دې دلا ورک مونږ به کوم خواز مونږ به غر کړو ته ورته دا دوا کې او هغه درته دې ته وګوره دې خو وګوره زه به ستا مړی هلکوم چې ته راشې او زما مړی وکړي ٹھیک به زما د مړي جنازه پورته کړې ولې تو دا رسول اللہ نے نہیں سرے نہیں سرے تو دا ابو بکر و دا عمر و دا عثمان و دا علی نے نہیں سرے زما پہ کلی کہ یہ بڑھائی خزا دا پس کر گر اندہ دا ٹھیک برازے ہو دا ریس جنپرہ بے جارو کے ہر سہر برازے نکل ابو بکر صدیق دا کار عمر فاروق کوئی چی ہر اورد بزدے یہ بڑھائی جنگرے لطلم منگیا بمی والا راڈک کو او زی بمی والا جارو کو یہ اورد چلا رہا ماں مانا مخ کی بل سوک لگیا رہے زی جارو کئی وہ چھ لگا رانا ہوں دے سوچی میں اوکا تو فیضا ہوا صدیق اگا ابو بکر صدیق کو امان امخ کے تلو آگے لئے دن بڑا جارو نیو علاقہ کے بالا مانا ہے کہ زو سیگم حالتا دا خلق دیر ٹھیک نجال دے چھ زو جنازہ کی ماں سوک جنازہ ہوں دو دنیا پلی تو مردار دی مالا مخ کی مخ کی کی گئے دا سنیتو تڑیو ماں تا بوری تو جو نبی دا رزو الار مقدار کرو ولی بہنکی زما عزیزانو دیتا سوچو
چه قرآن کریم غندی کتاب موجود وی، قرآن غندی قانون موجود وی، او د ملک فیصله د پیرنگی پا قانون کیگی. تاس ہو آئے پا ایمان چه دغه ملکم چرته د سړو د زامن عمل کیدی شي. والله العظیم که زه د دې په حق کې یم چې موږ مولیان د ججان شي یا مولیان د قاضیان شي یا نه، مولیان دغه لخه دي درس تدریس امامت خطابت دغه به کوي، دغه ججان دغه مجسټریټان دغه عدالتونه دي وي، صرف د لارډ میکاله قانون دې لري شي او د قرآن قانون دې په عدالت کې کیږي. څه په دې وزیرانو دې کلی ته وزیران مزیران هم ډېر راځي، تاسو ساده خلک یې رڼو ډېر کوشش روان دی اسلام راتلو د. ها دا اسلام سه امپورټ مال دی چې تا امپورټ کړی دی را روان دی دې ملک ته. نو موږ وایو چې وګوره اسلام را روان دی وین اته کروڑه پاکستان دی چې دوه کروڑه مې وژلي وي، دا شپږ کروڑه به سړي دانوم کېږي نه خبره نه پوهېږي سرونه ورپورې خدای خبر کاڼي نښتي دي که لوټي دي ورپورې بوس پکې ډک دي. دې ځای نه زه تا نیسم چې تا قانون امپورټ کړی دی د بار ملک نه چې را روان دی. ښه بیا بل تحریک الا په اسمبلی کې شریعت بل پیش کړی الا په برایه خدا صدر وایي چې اسلام راولم، منبران وایي چې اسلام راولم، دنانم په پاکستان کې چغې وایي چې اسلام راولو که نه دي نو بل دې پیش کړی چاته دی ولې وخت له ټیلې ورکې؟ ما خو به دوکه کې ما به تیر باسې لیکن بل الانسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. الله ويدار چا علم پا خپل ذان بانده يقيني ده ار سريبا دا خپل ذان پی جني ولو ألقى معاذيره. اگر که خدا تا دیر عذرون پیش دیر بانه جوڑی کی لیکن خدا بوئی چه تا تا دا خپل ذان پا خپل معلوم ده. نظم عزیزانو معاملہ طول دا آخرت تا دنیا کے سوک لسولا سوک سلویخ تولا سوک دیر شولا سوک سپیتولا سوک اتیا کالو لرا غلی ہے اسے دو لا نئی دو اسے دو دائمی کور چے دے اغستا سو آخرت تے آخرت با الخ کی گی چے دنیا کے دے قرآن و حدیث سر لگاؤ پیدا شے آخرت با الخ کی گی. زما دا علماء ناس دی دا طول بزرگان دی زمانہ دور لوئے خلق دے بیا میں دی دا خدای پا ذات قسمی چی قرآن و حدیث سر رابطہ و تعلق نو دا جنت بوئی پہ حرام. عزیزانو کستاسو پزرکے دا درد نو چی دا ملک قانون دی قرآن شی واللہ کا ایمان تیرے تے ایمان بنا تیرے کدا درد پہ حدیث کے راضی یو سنے دشپیو دکی گی و خدای ما پا دے کٹ پزی ممر کوا ما پا جہاد کے شہید کا کپ دیش پا کے پخ پل مرگ مرشو اللہ بے دے شہیدانو پتولی کی انما الامال بن نیاد. نظم عزیزانو دائیو دل دلکے پیدا کر دیکھو گو رہی لگ دا مدرسہ دا دا دے بلا ناما دا دا خدای دا قانون تانا زکا چھ دا پولیس پتانا کی دا پیرنگی دا قانون حفاظت کی گی پولیس سره خو بل قانون نشتا کنا او د پیرنگی قانون دے د لارډ میکال زمونږ لوی بابا چو الله دې د هغه ملک نه ساته چې انګریز لار شو پرکټی پریخي مونږ ته پرکټی پریخي اوس پرکټو سره دے سکے د سړی زوی چی دا هغه څه علاج کېدی شي د پوی را پوی بے کیا پرکټی لوی ارامی د پولیس تاړه کې دا انګریز د قانون حفاظت کیږي دے تانا کے دا خدا دا قانون حفاظت کی آلتا پولیس و تانے دار دا انگریز دو جڑکڑی قانون تحفظ کی پا دے تانا کے دا خدا دا رسول در علی گلی قانون تحفظ کی دیکھو گرے دا پلو سائی دی دلتا سک سا پیڑا ہو شوا پا تاو ما ڈز ہو شو پا زمک جگڑا ہو شوا پا ولی جگڑا ہو شوا پا مین جگڑا ہو شوا زمان دا پختانو ہنوری چا جگڑ اشتانا پا سڑی توب با دا پختون دا جنگو اول دا در متپوس کو
چې په دې واده کې تاسو کلاشنکوف ته چلوئ کنه تاسو سړی یعنی لور د چا ودیږي زوی د چا ودیږي کور د چا بادیږي مزې د چا دي او ګډیږي څوک وقت دا خر مخت پتن ورو نه ده کور د چا باد شو بیگانه به چراغان د چا په کور کې و خر مخیا کور دې وران شه نو په قرض دې کارتوس اغوستی نو تا تاسو بني ادم یې ځان ته یعنی ستاسو پښتو دا ده یا د چارتلې کې مې تقریر کول مال تاسو هم کېنی چې مینګه پښتانه مینګه پښتانه مینګه مال هغه وخت کې مینګه پښتانه یو چې زمونږ ښځې د شپې په یو بجه د سنیمانه یوازې را روان مینګه پښتانه لورم چا کره شپه کړې بیا سهار چېرته تلې وې بېګا سیلۍ کره مې شپه سیلۍ کره مې شپه وه که سویلي کره مې شپه وه یعنې مونږه پښتانه کېنئ کېنئ شرمېدلو پښتانه پښتو خدای دې داسې څوک ونه شرمي لکه نن چې مونږ شرمېدلي مونږ شرمې نو ستا ډز به د سړیتوب په ځای کې ونه ګورې راشه کنه که د ډزو شوق دې دی د تورخم نه بیاړو تیاره غذا ده ډزې کوه کشمیر سرحد ته دې بوځم راځه کنه چې د ډزو شوق نو کور کې غوسه کوي او دوی سره څه کوي بیا تاسو پښتانه یې چې جنګ کې پولیس یا بادر بند راوستې او هغه ودرېږي او مخې دا ځوانان ورته په ګډېدو شي بنګړې ورته اچوي تاسو پښتانه یې فرمایي چې صراط الذين انعمت عليهم دا هغه خلق لا راته وښایه اې الله چې تا پې انعام کړی دی چا پیغمبران دي اولیا دي صلحا دي وغیرہ د دې خلق لار ته د پیغمبرانو لار یا د صلحاو لار څه ده ځان واسطه ګڼي د الله او د قوم په منځ کې د پیغمبر کار به څه و دی به واسطه و د الله او د قوم په منځ کې یعنې قوم سره به د خدای تعارف کولو قوم ته به دا خوده چې خدای څه ته وایي مربی د کائنات دا څوک دی خالق د کائنات دا څوک دی ستا خالق او ستا رازق آیا دا یو بل ذات دی او که دغه بتان دي چې دا تاسو ورته سجدې کوئ پیغمبرانو سلسلې ختمېدو نه وروستو صلحا او اتقیاو د دین ته دا شی وراثت کې پاتې شه چې تاسو به د قوم او د خدای په منځ کې واسطه یی تاسو به خدای لار چې دا هغه دې خلکو ته اوس په دې کې به مختلف قسم مشکلات پیدا کی ته چې د خدای لار چاته خی نو کروڑونه مشکلات به پکې پیدا کی آیا پنجابی بزرگ دے آغا وی کھریا کے نئی باتا کھریا کے نئی باتا سن کے تے ہوشیار روی اندھیری آسن راتا نیندر سی بیدار روی وی خبر ہے خمی در تا ٹھیک ٹھیک اکڑے او چی وائی ورین اخیار اسے گا ډېرې تیارې به در باندې راشي خو ګوره د خوب نه ورته بیدار اوسېږه که تاسو خیال وکړئ خور ویښ سړی نه وړي منډه کې ځان بچ کړي دیوالونه کوټې چې اوده دي خو چې خور راشي لویږي او که تم پکې اوده وي د دیوال غوندې کریا کې نه باتا سوړ کې ته هوشیار نه وي اندریا سن راتا نیندر سی بیدار ویخوی بلا با دے ورکی کو دوی لو بش عزیزان دا انبیاؤ ڈیوٹی وا قوم تا دا خدای تعرف کول دا خدای لار ور تا خودل دا غی نرستو دا وراست بیا علماء ہوتا صلحاء ہوتا دادی تا ملا او دادی کاردار عزیزانو من جملہ دا اغا کارونو نا چی دا خلقی کئی نو یو پکے
اهم خدمت چه ده اغا دا درس و تدریس ده زکا چه دین باقی با علا فاتلے کی گی چه ده قرآن پوئی خلق باقی وی دین با علا باقی فاتلے کی گی چه ده حدیث پوئی خلق باقی وی نو ده رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اونی سا ترمونگا پوری دا تاریخ اگوری تاسو چه قرآن و حدیث ابتدا شوی و دا قجوری دا پوزینا ابتدای شوی او انتها بهم دا قجوری پا پوزی کی الاسلام بدا غریبا و سیعودو کما بدا فتوبا للغربا اسلام پا ابتدا کم یو ناشنا شو چان پیجا چان پیجا لره بنځي ور پسې دا جوختو ګورې ځان سره خپه نشي قیامت کې به دار چا محاسبه کیږي د پیرنګي د حکومت نه زما ګیله نه وه پیرنګیو د پاکستان جوړېدو نه وروسته د پاکستان حکمران طبقه د دې به هم محاسبه کیږي دا ملک د دوی د پلار جایگیر نه دی دا ملک د دوی نه دی دا دا خدای ملک دے خدای تب پاتی کدا بل چاہ دے تو چاہ سشتا دا دی با ام محاسبہ کی گی چخا سلیخ کال تاسو پا دی زمکہ باندے حکمرانان ہوئی اغور از میں تبلیغی نصاب کے یہ واقعہ و کتب اوہ رہے دا چھ قیامت کی چھ حساب کتاب بکی گی بادشاہان دا زمانوں سر بڑن بنے حساب دائی چه تاسو ما د ځمکې بادشاهان کړي وو تاسو دوی به سرنګون ولاړي تاسو ما د ځمکې بادشاهان کړي دې د پاره وایي چې د غریب آه درنه ګوره ما لره نشي اسمان ته ما دې د پاره تاسو د ځمکې بادشاهان کړي وای چې د غریب آه درنه ما لره نشي اسمان ته او تاسو نه د غریب آه ما لره غلی دی نو پا خپل ذات می دی قسمی کبم پریدم یو پا دیر ایر یر دلیم او یو قرآن کی او آیات تے فمن یکفر بعد منکم کدین پس مرانے اوکو تروسم چی چکریو آخم کری دی خو کدین پس مرانے اوکو نو فإنی اعذبه عذابا لا اعذبه احدا من العالمین دا سے عذاب بدر کم چھے پخپلے خدائی کی بمی بل چالنی ہو فمن یکفر بعد من زبا او انتاستا دا دا پاکستان دا دولت دا برکتا غوڑا و زیر گرزے دن کی یا دا گا غوڑا و زیر چھے مرشی بیا بز زان خوندی ملاتا مو اما چھے تیم جنازے تراغلے ہے پا قبر دے چھے دیر خسڑے یا دا واو رہی چھے اغا سڑے مرشی چھے دا چا خزی بربندی گرزی دا چا لولی بربندی گرزی دا چا پا وسط او پا طاقت کی قرآن پا زور کٹ باندے پا جماعت کے پروتی اور دا خلق مرشی چھے دوی پسے قرآن نوارے